أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. د دې نه ذکر د شپېلې دوی مې دی چې کله دویم شپېلې وولې شي خلق به د قبرونو نه پاسي او خپل رب طرف ته به منډې وهي. یا ساتی پروم بنای او دوی مش پیلی پا ترمیز کی علماء کرام وی سلیخ کالا فاصله بی سلیخ کالا او یقیناً کل چی دوی را پاسی نو منڈی با وحی موقف تا رفتا اور افسوسو نبا کئی چی چا پور تکرو منگا. بیا په دې کې هغه قیل او قال اب انشاءالله خپل پزې کوم. نو قرآن کریم وی بسم الله الرحمن الرحیم ونفخ فی الصور او پوک به کړی شي په شپېلې کې فإذا هم پس ناگهان ادوی من الاجداث د قبرون اونا الى ربهم پترف د رب اخپل ینسلون منڈب وحی منڈب وحی پترف د رب اخپل با منڈی وحی او ورسر ورسر وینا بوم کئی قالو وین با ادوی یا ویلنا های افسوس دې منګلارا مم باسانا چا پورت کړو منګا ممرقدنا د مرقد زمنګنا. چې کوم منکرین د عذاب قبر دي کنه هغه د دې آیات نه دلیل نیسی او پسن اورک دلیل نیسی پداسن اورک چې ګوره ایز مرقد ووی او مرقد ویلې کیږي د خوب زی ته. لہذا معلومه شوه چې په قبر کې عذاب نه و ځکه خو ورته دوی مرقد ووی. موږ وی هلکه تا ته چا ویللی چې مرقد د خوب زی ته وی؟ مرقد هر هغه ځای ته وی چې په کم کې انسان پاتې کیږي اے مانا زه کوم توجه ساته وس. قالو اوبه وی دوی یا ویلنا های افسوس دې منګلارا مم باسانا چا پورته کړو منګا ممر قدینا د اغ ازینا چې چرتا چیو منګا صحیح ده جی. او دویم مانا من کو دا چې کومه لفظي مانا ده قالو اوبه وی دوی یا ویلنا های افسوس دې منګلارا چا پورته کړو منګا ممر قدینا د قبرونو زمنګنا یو جواب لمنګ دا ورکو چې مرقد خوب زی ته نه وی هر هغه زی ته وی چې کم زی کې سړی پاتې کیږي. دویم جواب لمنګ دا ورکو چې دا مرقد ورته په دې اعتبار وی چې د دواړو شپېلو په ترمنز کې څومره فاصله ده سلیخ کاله. دا ویر صحیح کوس دا ویر روباس بیا ولګو دا ویر روباس ویر روباس د دواړو شپېلو په ترمنز کې څومره فاصله ده 40 سال.
نو علماوی دی 40 سال چې کومه فاصله ده پدې کې به د قبر والو نه عذاب اوچت کړش. اگر قبر والو چې کم عذاب دے تکلیف دے هغه به تی اوچت کړی شي. نو ځکه دوی په دې اعتبار وایي چې مې مرقه دینا. او دریم جواب مونږ دا ورکو چې دا مرقد په دې اعتبار وي چې کله دوی د آخرت هغه سخت ولیده، د آخرت هغه لوی لوی عذابونه چې ولیده، نو د هغې په نسبت ورته دا اے عذابونه نو د قبر دا ورته د خوب په شان ته ښکارا کیده، دا ورته د خوب باندې ښکارا کیده. نو زکه دوی چې مې مرقه دینا سمجھ کې راغی جی، دا کافر چې کوم او وینا هذا ما وعد الرحمن وز دا هذا دا وینا د چا ده؟ بازوی دا عام مسلمانانو دا چې عام مسلمانان بدا ویناو کی هادا ما وعد الرحمنو دا آغا دا چی وعدا کری و مهربان بادشاہ. یا بازوی دا کلام دا فریختو دی، فریختی بورتا ہوئی هادا ما وعد الرحمنو دا آغا دا چی وعدا کری و مهربان بادشاہ. او دریم قول دا دے چی دا وینا دا اللہ دا خو پا واسطہ دا فرشتو دا. سیدہ جی هادا ما وعد الرحمن دا آغا دا چی وعدا کری و مہربان بادشاہ و صدق المرسلون او رشتیا ویلی و انبیاء رشا ویلی و انبیاء ان کانت الا صیحت واحد ند ادا قیامت الا صیحت واحد مگر چغا یوا مگر چغا یوا فائدہم جمیع پس ناگہانا دا غنڈ لدین منگتا محضرون حاضر بکریشی محضرون حاضر بکریشی. او بیاوی فالیوما پس نن رضا لا تظلمو زیاتیں با ان آشی نفس ان پا حسیو نفس باندی شیئا حسیو سیزا ولا تجزونا او بدل با نا درکولے کی گی تاسو تا الا ما مگر دا آغا آمالو کنتم تعملون چتاسو کولا چتاسو سکولا غبی. اے اوس بشارت دے جنتیانو تخا ان اصحاب الجنہ یقیناً خاوندان د جنت الیوما نن رضا فی شغل فاکہون پا مشغولتیا کے بئی فاکہون خون اغستن کی فاکہون خوشحال خوشحال خون اغستن کی بئی خوشحال خوشحال اللہ دی منگ توم نصیب کی ہم و ازواجہم دوی او بی بیان اید دوی فی ظلالنا پاگا آرام دا جنت کی ظلال سوری تا ہوئی. نو دا سوری تعلق خود نورا دیس را دیکھا نا نو آگا معاملہ خو ختم شوا منگوی علاکہ دا سوری دا سل پاری دار آتا ہوئی آرام لپاری کا نا یار سڑے پا کی لگو نے کی نی آرامو کی اے لگو نے دان دم کی نو اک کا مانو کا کنا دا آرام نو مانو کا ہم و ازواجہم دوی او بی بیان اید دوی پا آرام دا جنت کی علل ارائے کی پا پالنگنو باندے پا تختو باندے تکیا وہن کی بوی خب پا دا تختونا با لگی دلی بھئی قالینونا پی غوڑی دلی او دا غٹ غٹ بالختونا تو باو باسا ناز بھئی خبر اتری با کئی کنا گب شب با پا کیوں لگی کنا یار جنت دے کنا یار او خبر باتری با پکی کی گی اللہ دے مونگ چھولو تا نصیب کی. نو زکائی زی ہوئی لہم فیا دویلا پا دین کے میوی باوی ولہم او دویلا ما حرق سباوی چی دوی غواری حرق سباوی چی دوی غواری پریوانا میوی بای
الله ته پته و چې پاکستان کې دوی حکمرانانو میوه ته نه دی پریخي، ځکه چې غریبانانو به دومره تنخوا وه چې کور خرچه به یې دغه کوله، میوې نه دي خوړل، بې میوه راغلی دی. پرېږده وي په دې جنت کې وخوره، وایي چې زړه دي یخ شي. نو زه قاعزه وایي لهم فيها دويل اپدي كه ها ميوي بوي ولهم او د دوی د اپارا هرغ انسبوي چې دوی غواړي سلامون. خبر د مبتدا راو باسا لهم سلامون دوی د اپارا دي سلام. ابن ماجه کوم راضي حديث کې او دغه شانتي سراج المنير علوم ذکر کوي چې کله جنتیان جنت ته لاړ شي کنه، الله به ورته خپل لشان مناسب جلوه فروش او جنتیانو ته وي السلام علیکم یا اهل الجنه. جنتیانو ته به الله سلام وکړي. نو هغه طرف ته اشاره ده. او بیا وی قول من رب الرحیم، عبارت محذوف راو باسا، یقال لهم قول من رب الرحیم، او بوی الیشی دویتا داوینا من رب الرحیم دا طرف دا رب مهربان داوینا بوتوش. ومتاز اليوم اعلان بوشی پروس پا آخرت باندی، او سی لان بھئی وامتاز اليوم جدا شئینا ایوها المجرمون اے مجرمانو. یہودیان زان لا، عیسائیان زان لا، مشرکان زان لا، کافر زان لا، ہر یو با جدا جدا بش. خود تفسیر قرطبی نو اغوی دا بیدتی نا دے دے با دا مجرمانو سر یوزی، دا کٹا سر با دودوی سر یوزی، دے با دا دوی نا بارتا کی گی نا، دے با دا دوی سر یوزی. نو زک آئیزے ہوئی وامتاز اليوم جدا شئینا ایوہ المجرمون اے مجرمانو. علم دوی باوی چیارا تا سنگا چل لے افلان کے اللہ بورتوی آیا حکم انو کڑے ماہ تا سوتا یا بنی آدم اے اولاد دا آدم علیہ السلام اللہ چی تابداری مکوئی دا شیطان. تا اس تمانو ویلی چھتا شیطان تابداری مکوئی، شیطان پا سمجھ آئی انہو بے شک دا شیطان لکم ستاسو دا پارا عدو مبین دشمن دے سرگند. او یقیناً سرگنم دے او ٹول گنم دے سیدہ، او چھ سوک پا گن کی گتی ہوئی نوزب پا ایمان ہویا اگر پاک پاتے کی دیشی. اللہ وی دا سرگند دے او دے ٹول گن گن دے دے گن نا چیزان سمرا ساتھی دمرا با پاکی. شیخ غلام حبیب صاحب دی اللہ پا قبر رحمت نو لیگی اگر زمان پا مقتدیانو کی یو دا غنمو سرگن دا یورد ورسفاتو کا کولا مایلکا ستاد دی نمنا چی دا سر لری کی پاتی بسشی، اگر شیخ صاحب ٹول گن دا سر خوبتی تا لری کنو پاتی گن چون گن با پاتیش. نو اللہ وی دشمن دے سرگن دا خویا ساتا ٹول گن دے. وانیا بودونی او خاص زما بندگی اوکھائی حاد سرات مستقیم او داد علارا نیغا ولقد البتا تاکیقا دی شیطان گمرا کری من کم ستا سنا جبلن ایدا دا جبان لدے دیکھی وہ اشارہ کی نرائے گوانے حضورم بے معنوں کا ما وَلَقَدْ عَلْبَتَا تَحْقِيقَ گُمْرَا کری دی مِنْكُمْ سْتَا سُنَا مَخْلُوقَ کَسِیرَ دِیرَ جِبِلْ لَن مانا میں سوکڑا مخلوق دیر اشارت سے کئی اے دا سی مخلوق کا نا چی پا طاقت کی پا خپل پا ارادو کی پا شان دا غرو غرو خود دی شیطان ورس دا سی لو بی اکڑی کنا لکا سنگا چی معشوم دا پندوس را لبی کئی دا سی لو بی اسر ورکڑو ونہ پا طاقت کی دا سیو لکڑا غرو گوندی پا ارادو کی و پا عظم کی دا سیو لکڑا غرنو گوندی خود دی شیطان ورس دا سی لو با اکڑا دا سی لو با اکڑا لکا چی معشوم دا پندوس را لبی کئی دا سی لبو سا اکڑا او دا شیطان خود شیطان دے گنا
دیکھو پالی فلامو دے نو زکای زی وی افلم تکونو آیا نو ایتاسو چیزان مو پوہ کڑے وی آیا نو ایتاسو چیزان مو پوہ کڑے وی حادی جہنم دا جہنم آغا دے کنتم تو آدون چیتاسو سرا وعدا کڑے شویدہ اس لعوہا دند شیدیتا الیوما ننرز بما کنتم پسبب دا آغی چتاسو تکفرون انکار کو دا اللہ دا توحید نا تکفرون چتاسو کفر کو چتاسو کفر کو دی بوی چی نا جی من خو کفر ندے کر امن خو شرک ندے کر امن خدا ندی کر امن خدا سیا اللہ با دوی پخلو باندی محرون ہو لگی دا امتیازات تی ٹول خوا پخلو بولا محرون ہو لگی اوینا بورتوشی الیوما دغ ساعت ایجب یوم مانا دا دغ ساعت کئی خوا الیوما دغ ساعت محربا اوہ امنگا علا افوائیم پخلو دا دوی باندی او خبری با شورو کی منگ سارا ایدیم لا سنا دا دوی او گواہی با کئیہ اخپی دا دوی بیما کانو پا آغاسا کانو یک سبون چی دوی با کولا کتوجوی نو غکی دا ورتا تو کل لیمو نا خبر با کئی منگ سارا لا سنا دا تکلم نسبتی چاہتا ہو کو یتا او وطا چھا دو دا گواہی نسبتی چاہتا ہو کو اخپوتا ولی ہو کو ویا اسی ہو کو ستا پا کی سکارشتے دیم جواب ویا دا لاس ندی دا مباشر دی کار کون کی دا سی دی کار کون کی او دا کار کون کی دا قول نہیں دا پا منزلہ دا اقراری دا کار کون کی قول دا پا منزلہ دا سدے اقرار نو زکر ہوئی چی و تو کلمونا خبر با شروع کی منگ سر لاسون دا دوی اس چی دی لاسونو کار کو نو دا اخپی ورس را حاضر بے کنا حاضر بے کنا او دا حاضر قول دا پا منزلہ دا گواہی دے زکر ہوئی تا شاد ہوئی دا حاضر کول دا پا منزل دا سرے گواہی نوزکہ ورطا ورطا شہدو نسبت اوکو نوزکہ ایزی وینا کئی ولو نشاؤں او کچر اغار اومنگا خامخا اران ایبک اومنگا سترگی ددوین سترگی بولا اران اکو بندی بولا کو سترگی بولا منگ اران اکو بندی بکو او بیا دی دوی مک کیشی گا نا لاری تا دی بیا مک کیشی دی بسنگ گوری زہ نزکائی زیوئی وَلَوْ نَشَاؤُ اَوْ کَچَرِ اُغَارُ اُمَنگَا اُرَانِ اِبَكُونَ سترگِ دَدُوِيَا پس مَقِئِ دِنشِ دُوِيَا لَارِتَا فَأَنَّا يُبُصِرُونَ پس سنگبا دوئی وینی لارا پس سنگبا وینی لارا سنگبا گوری لارا سترگِ خلما بند دیکھ لے وَلَوْ نَشَاؤُ مصحب آنکو دویہا علا مکانتیم پاک پل زیبان دیں گٹی باتی جوڑو کو لیکن سنگ بچی پتی روٹو نو سڑے روانی کا نا اگٹی خخشوی کلومیٹر پلان کے کلومیٹر دمر کلومیٹر ایک گٹی پتی جوڑو کو نوزک آئی دے ہوئی فمستت آؤں پس نبوی طاقت پس نبوی طوان مکی دتلو ولا یرجعون او ند واپس ند واپس آئی ومن نعمر ہو دا تنویر دے پا ما سبق باندے اللہ گٹی بسنگ جوڑی گی اتا بسنگ کی گی نو داغی جواب پا دے کے کئی داغی وضاحت پا دے کے کئی نو انشاءاللہ کالا جون را کری سبا سیدہ جی سنگا دیکھے رازی خورم بے آغاز بکی گی دلہ سنونا اقرار با دے کئی او دا تقلم نسبت دے تا پا دے کو چی دا کار کون کے دے چی دا کار کون کے دے گا نا نو دا کار کون کی قول نی دا پا منزل دا اقراری نو چونکہ دا کار کون نو دا اخپی ورس خو حاضر وے
اللہ رب العزت زما دا درس پخپل دربار کی قبول و منظور کی، بالخصوص زما دا مور و پلار لپارا، زما دا نیانی کن لپارا، زما دا تمام اساتذہ کرام و دا شیوخ لپارا، دا تمام اہل حق علماء لپارا، طلباء لپارا، طالبات لپارا، او دا وڑ عالم مسلمانان لپارا، ستاسو لپارا، ستاسو دا مور و پلار او دا نیانی کن لپارا، زمنگ دا پارا، زمنگ دا اہل و عیال دا پارا، زمنگ دا وڑول پارا، زمنگ دا کور والول پارا، اللہ رب العزت تی ذریعہ دا نجات، ذریعہ دا خلاصی، ذریعہ دا بخانی و گرزی، او چی سمرا مسلمانان دا دنیا رخص شوی دی، اللہ دا طولو بخانی ہوگی، او چی سمرا بیمار دی، اللہ دا طولو شفائی کاملہ او صحت کاملہ ورکی، او چی سمرا پریشان دی، اللہ دا لگی، او چی سمرا بی اولاد دی، اللہ دا طولو جولے دا اولاد دا نعمت نڈک دی، چاچی نارینا اولاد نشتا، اللہ دا غو جولے دا نارینا اولاد دا نعمت نڈک کی، او چی کم اولاد والا دی، اللہ دا غو اولاد سر زمنگ دا اولاد نا، اللہ دا خپل پا دین کی قبول کی، اللہ دا خپل دین سپایان جوڑ کی، اللہ دا خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوڑ کی، اللہ دا خپل مور و پلار صحیح فرمان بردار تابیدار خدمتگار جوڑ کی، اللہ دی منگ ٹول اقفل پا دین کی قبول کی، اللہ دی منگ لجوان دا ایمان را کی، اللہ دی منگ لجوان دا اسلام را کی، اللہ دی منگ لجوان دا پیغمبر دا طریقو مطابق را کی، اللہ دی منگ لجوان دا حیا را کی، دا عزت را کی، دا پردے را کی، اللہ دی منگ دا بیمانی دا جواننا، دا کفر، دا شرک، دا بدعات و دا رسم و رواجون دا جواننا، دا مختورانی دا جواننا، دا بدنام و دا الزامون و دا تحمتون دا جواننا، دا پیغورون دا جواننا، دا بغیر توب او دا دوسوالی دا جواننا، اللہ از منگ دا طول حفاظتو کی، اللہ دا منگ دا بدنام و دا مرگنا، دا الزامون و دا مرگنا، دا تحمتون و دا مرگنا، دا پیغورون و دا مرگنا، اچانک و دا حادثو دا مرگنا، او بغیر دا توبے دا مرگنا، او دا گناہ پا حالت کی دا مرگنا، اللہ زمون دا طول و حفاظتو کی، اللہ زمون دا طول و گناہونا ماف کی، اللہ زمون دا طول و خاتمہ پا ایمان باندے نصیب کی، او خاص کر پا وقت پا زنکدن دا خیستہ کلیمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ زمون پا جواب باندے جاری او ساری و ساتھی، واخر دعوان الحمد۔